Bismillahirrahmanirrahim. Nan mamunga the class 9 mathematics exercise 4.7 question number 4 start ko ठीक शो. For question number 4 which rationalize the following with us come the question is that the rationalize kai. It means the समाज theory की value چې rationalization मतलब دا چې تاسو کوم په denominator کې چې کوم موږ سره surds دي دا ختمول غواړي نو په دې denominator کې هم surds دي په دې کې هم دي په دغه کې هم دي په دې بل کې هم دي دا surds ختمول غواړي ٹھیک شو. دې لپاره چې کوم د مسل کو چې کوم ډینامینیټر دی هغه کنجوګیټ او ملټیپلای ډیوایډ کوو نو چې سنگل ټرم بیا خو هم سنگل ملټیپلای کې ساين نشي چینج کولای او چې دوه ټرمز وي نو پای کې بیا چې کوم ساين د وجه نه دوه ټرمز کنیکټ هغه ساين به چینج کوو په کنجوګیټ کې صحیح ده. تاسو به سمبل څه چلو کوي چې سولوشن به سٹارټ کړئ سولوشن صحیح ده او په سولوشن کې چې کوم نه ګوره دوباره به کوېسچن کوم چې 1 ډیوایډډ بای انډر دی روټ 7 چونکه زه دا سرچ ختمو نو دې سره وسو کما انډر روټ 7 چې کم دی دا به سره ملټیپلای هم کم او دا به سره ډیوایډ هم کم ټیک شو ډیر سټوډنټس اوس چې کوم دی دوباره چې کوم دی اوم سیکنډ تاسو بلان دی لیکي سیکنډ لاین کې صحیح زه ته مخامخ لیکم نو ګوره 1 ملټیپلای انډر روټ 7 نو سره شي او انډر روټ 7 به راشي او ډیوایډډ بای دا غران چې کوم دی انډر روټ 7 ملټیپلای انډر روټ 7 دوه دي نو دا وتا سره راشي انډر روټ 7 هول سکوير راشي انډر دی روټ 7 او هول سکوير مطلب دوه ځل دی صحیح ده نو دا سکوير و چې کوم دی انډر روټ سره ختم شي دا سره به سره راشي باندې نیکسټ سټپ کې دا سره وراشي انډر دی روټ 7 ډیوایډډ بای سره راشي لاندې صرف 7 پاتې شي نو دا چې کوم دی موږ چل کو ریشنلایز هم کوه لاندې چې کوم ډینامینیټر او هغه نمونګه سرز ختم اوس سیکنډ نمبر کوېسچن په سیکنډ کې دی 3 ډیوایډډ بای انډر روټ 45 ودا تاسو کوئی ریشنلایز کوي مطلب دا شو چې 45 باندې کم نه انډر روټ دته ختمول دي ها نو سمپل چې کوم تاسو بس چلو کې لاندې لاین کې وتا سو کې خاص سولوشن و سٹارټ کړئ سولوشن صحیح ده او سولوشن کې چې کوم نه کم نا کوېسچن دی نو دا وتا سو چلو کې دا به دوباره لیکي چې 3 ډیوایډډ بای انډر دی روټ 45 ټیک شو تاسو چې کوم نه چې کوم نه کوم داسې غشه ورکول دی مطلب دا تاسو لاندې لاین کې لیکي خاص صحیح ده ما سره بورډ چې د ایریا کوم څه مخامخ زیشتن مخامخ لیکم صحیح ده اوس پسو کما دي سره ملټیپلای کما انډر روټ 45 به هم ملټیپلای کم او ډیوایډډ بای 45 به هم دا به ډیوایډ کم مطلب انډر روټ 45 ملټیپلای کو انډر روټ 45 باندې می ډیوایډ کړه کټ کې واپس ته 1 راځي اوس پتا څه چلو کوي چې تاسو بعد 3 دي سره ملټیپلای کوي نو موږ چې د څه کو چې 3 ملټیپلای انډر روټ 45 براشي ډیوایډډ بای لاندې چې کوم نه 45 انډر روټ 45 انډر روټ نو دا براشي 45 انډر دی روټ 45 انډر دی روټ هول سکوير ورشي ځکه دوه ځله نو سکوير راغو صحیح ده دا ورن چې کوم دا سکوير وسه چلو شي دا سکوير بدی انډر روټ سره کټ شي دا سره وسه پاتې شي دا سره پاتې شي 3 وبخپل ځای راشي او دا 45 دا سې لیکل شمه چې انډر روټ کې دنه چې 9 ملټیپلای 5 ټایم 5 دا 45 راځي واپس ښه او ډیوایډډ بای صبر راشي دلته دلته بس صرف تاسو سره 45 پاتې شي صحیح ده همدارن چې کوم نه تاسو مزید مخکې سټپ کې بولی گئی چې کوم نه ګوره د 3 د 9 انډر روټ چې زوالم دینه ما سره 3 راځي صحیح ده د 9 د سیلیکشن چې 3 سکوير سکوير انډر روټ سره کټ شي نو 3 و پاتې شي نو بهر براشي صحیح ده نو دا براشي 3 ملټیپلای 3 براشي او دنه انډر روټ کې څه پاتې شي 5 په پاتې شي او ډیوایډډ بای ګوره دا ما سره 45 ته او ما رنګولي کې 45 صحیح ده اوس کوم نه لاندې سټپ کې ځلې کوم ګوره 3 3 د سره راځي 9 راځي 9 انډر روټ 5 راغو او ډیوایډډ بای سره ولاندې 45 راغو صحیح ده اوس کوم نه ګوره 9 1 ز 9 او 9 5 ز 45 راغو مطلب دا چې بر صرف 1 او انډر روټ 5 پاتې شو دا وتا سره بر صرف څه پاتې شو انډر روټ 5 پاتې شو او لاندې صرف څه پاتې شو 5 پاتې شو دا چې کوم نه موږ چلو کو ریشنلایزم کو ها لاندې چې کوم ډینامینیټر هغه نه ما څه چلو کو هغه نه ما سرز چې کوم دا ختم کو ها یو ریشنل نمبر می ته جوړ کو په دې طریقې سره چې کوم نه موږ څه کوو ریشنلایزیشن کوو دیم نمبر پارت کې دا خبره کوي 1 ډیوایډډ بای انډر روټ 2 ماینس 1 نو اوس ګوره ها کنیکټینګ ساين کوم یو دی دا ماینس ته په دې ماینس په ذریعہ دا دواړه کنیکټ شوي دي نو دا ساين مزه په کنجوګیټ کې چینج کوم ها نو ریشنلایزیشن طریقه دا چې تاسو چې کوم دا ساين وسو کې دا به چینج کوي او سره ملټیپلای ډیوایډ کوي نو ګوره تاسو چې کوم په سیکنډ لاین کې ورته دا سوي کې چې سولوشن ټیک شو او واپس په خپل کوېسچن لیکي چې 1 ډیوایډډ بای انډر دی روټ 2 ماینس 1 صحیح دا څه ولیکي او ورسره چې کوم نه ملټیپلای انډر دی روټ 2 پلس 1 وشي او ډیوایډډ بای انډر دی روټ 2
پلس 1 بشي صحیح ده چې کوم د دې کنجوګیټ هم سره ملټیپلای ډیوایډ کو اوس په د بره نامینیټر به نامینیټر سره ملټیپلای کې ډینامینیټر به ډینامینیټر سره ملټیپلای کې دا وته سره راشي 1 چې دې سره ملټیپلای شو ما به راشي دا وته سره راشي انډر دی روټ 2 پلس 1 وراشي او لاندې چې کوم دی ګوره لاندې وته سره راشي لاندې چې کوم نه تاسو ګورئ دا موږ سره a دی دا انډر روټ 2 ټوټل a شو او دا ماینس b شو او دا انډر روټ 2 ټوټل a شو دا پلس b شو نو a پلس b انټو a ماینس b دا نو فارمولا دا موږ سره نو تاسو به سولې کوي انډر دی روټ 2 دا موږ سره a دی نو دا به سره شي a سکوير ماینس او 1 به سره شي b سکوير 1 د b په ځای نو b سکوير ورشي صحیح ده دا ګوره فارمولا شوې a ماینس b a پلس b دین راغو a سکوير ماینس b سکوير صحیح ده دا چې کوم دی دوباره وتا سو سیکنډ لاین کې لیکو ما غواړم چې انډر دی روټ 2 پلس 1 راغو ډیوایډډ بای او دا سکوير به دې سره کټ شي صرف څه پاتې شي 2 پاتې شي او لاندې چې کوم دی ماینس دی او 1 سکوير چې والي 1 به پاتې شي صحیح ده دوباره چې کوم تاسو دا لیکلی شئ نو ګوره 2 ماینس 1 نه به سره شي 1 به راشي دا به تاسو راشي انډر دی روټ 2 پلس 1 راغو او ډیوایډډ بای سره راغو 1 راغو په لاندې موږ 1 نه لیکو په ډینامینیټر کې نو تاسو سره به انسر سره راشي تاسو سره به انسر راشي انډر دی روټ 2 پلس 1 به انسر راشي صحیح ده دا چې کوم دی موږ څه کو ریشنلایز هم کو په دې طریقې سره موږ ریشنلایزیشن کوو ها اوس راځو د کوېسچن نمبر 4 پارت 4 ته ها په دې کې تاسو له کوېسچن درکړی دی 5 ډیوایډ بای 2 پلس انډر روټ 5 دا تاسو کو ریشنلایز کوي نو ما طریقه را تاسو به څه چلو کوي په سیکنډ لاین کې و تاسو سولوشن سٹارټ کوي صحیح ده لاندې لاین کې ښه دلته صحیح ده زه مخامخ وته لیکم ما سره مخامخ ځای ډیر دی نو تاسو به څه کوئ سولوشن به سٹارټ کوي او چې کوم دی خپل کوېسچن دی او دوباره ولیکئ 5 ډیوایډډ بای 2 پلس انډر دی روټ 5 صحیح ده او چې کوم دی سره به څه کوئ ملټیپلای د دې لاندې چې کوم ډینامینیټر دی کنجوګیټ ملټیپلای کوي نو مطلب چې پلس پسه په ماینس وکړم دا به شي 2 ماینس انډر روټ 5 divided by 2 minus under root 5 واپس کته کټ کې 1 ته راځي ښا نو چې کوم کنجوګیټ واخلي هغه دوه ملټیپلای به کوي ډیوایډ به کوي اوس چې کوم 5 دې سره ملټیپلای کا او دا دې سره ملټیپلای کا صحیح ده نو ګوره چې زه 5 دې سره ملټیپلای کوم نو دا سره شي دا دې ټول سره دوه سره ملټیپلای دي نو 5 2 دا سره شي 10 به راشي یا چې کوم نه پہله ځان ته لیکي چې 5 ملټیپلای 2 ماینس انډر روټ 5 دا سره راغو او ډیوایډډ بای دا ګوره a پلس b a ماینس b نو a سکوير پلس a سکوير ماینس b سکوير براشي دا به شي موږ سره 2 د a په ځای نو a سکوير راغو او ماینس په خپل ځای د فارمولې مطابق b په ځای انډر روټ 5 ته نو دا به شي انډر روټ 5 او د باندې وسره شي سکوير براشي مخامخ په ودا سه په سیکنډ لاین کې وتا سولې کوي چې 5 ملټیپلای 2 نو دینه وسره شي دینه وراشي 10 براشي او دا پلس دا ماینس ته نو دا پلس ملټیپلای ماینس او ماینس راشي 5 ملټیپلای انډر روټ 2 نو وسره شي 5 انډر روټ 5 راشي صحیح ده دا غواړم چې کوم دی د 2 سکوير چوالی نو دینه سره راشي 2 2 ز 4 براشي او ماینس پر راشي او دلته چې کوم دی سکوير به سره کټ شي 100 پاتې شي 5 په پاتې شي کنه صرف 5 په پاتې شي صحیح ده دا غواړم چې کوم دی مخکې کتا سو دولي کې سیکنډ لاین کې لاندې ورپسې دا به شي 10 ماینس 5 انډر روټ 5 او ډیوایډډ بای 4 ماینس 5 نو سره شي ماینس 1 براشي نو په دې طریقې سره چې کوم دا موږ سره راغو د دې انسر راغو ټیک ده یا چې کوم تاسو دینه چې کوم دی 5 کامن هم اغسته شي او دینه چې کوم دی تاسو 5 کامن دم 5 شته دم 5 کامن شته نو تاسو چې کوم دی دا داسې لیکلی شي چې 5 مې د کامن واغښتو دلته څه پاتې شو 2 پاتې شو کنه دا به شي 2 او دا رنګ چې کوم دی واپس چې کوم دی تاسو سره شي ماینس او دلته 5 کامن لاړ 1 پاتې شو دا به شي انډر روټ 5 راو صحیح ده او ډیوایډډ بای ماینس 1 راو او دا چې کوم تاسو مزید داسې لیکلی شي چې لاندې موږ ون لیکو نه په ډینامینیټر کې تاسو چې کوم دی دا ماینس صرف چې کوم دی د ټرم سره ولیکئ او لاندې خو موږ ون لیکو نه دا وتا سره راشي دا وتا سره انسر راشي ماینس 5 براشي صحیح دی چې کوم دی ټرم سره ټول سره ماینس پر راغو دا به شي ماینس 5 او دا براشي 2 او دا براشي ماینس انډر دی روټ 5 راغو صحیح ده دا چې کوم دی زموږ سره راغو انسر راغو ریکوایرډ زموږ انسر راغو ریشنلایزیشن مطلب ریشنلایز هم کو دا صحیح ده او بس چې کوم دی سره ملټیپلای کین وګورم ماینس ملټیپلای پلس نو سره شي پلس پر راشي ماینس پر راشي او 5 2 ز 10 براشي صحیح ده مطلب ماینس 10 براشي یا ماینس ملټیپلای ماینس او پلس راشي او 5 انډر روټ 5 نو مطلب ماینس 10 پلس انډر روټ 5 چې کوم دی انسر راځي نو کدا چې ماینس 5 کامن واخلي نو موږ دی واپس تم دغه راځي صحیح ده نو په دې طریقې سره چې کوم دی موږ سیل کو ریشنلایزیشن وکړو اوس راځو د کوېسچن نمبر 4 پارت 5 ته
په پارت 5 کې موږ راکړی دی وی انډر 1 ډیوایډډ بای انډر روټ 5 ماینس 2 پلس 1 ډیوایډ بای انډر روټ 5 پلس 2 وی دا تاسو ریشنلایز کړئ او منځ کې به چې کوم دی ایډیشن سمبل هم اچولې وي دا تاسو کوئ ریشنلایز کړئ نو سمبل چې کوم دی د دې طریقه خو اسانه ده دا چې کوم دی صرف جست منټیپلای کول دي صحیح ده نو د دې لپاره به تاسو څه کوئ د دې به ال سی ام اخلئ د ال سی ام طریقه څه ده چې دا سولوشن ولیکي صحیح ده لاندې چې کوم دي تاسو به ال سی ام اخلئ نو ګوره په دې ډینامینیټر کې څه شی دی او په دې ډینامینیټر کې چې سم دي دا دواړه به تاسو ال سی ام کوئ نو ګوره ال سی ام طریقه دا ده چې تاسو به انډر روټ 5 minus 2 دا به هم تاسو واخلئ صحیح ده او دا غران چې کوم دی انډر دی روټ 5 پلس 2 دا هم تاسو والی صحیح ده دا موږ ال سی ام واغشتو اوس چې کوم دی ګوره دا ال سی ام به راواخلي دا ټول ال سی ام او دا په دې ډینامینیټر پیلنی باندې ډیوایډ کړي نو چې دا د ډیوایډ کوم دا دواړه هم ختم شي نو صرف دا به پاتې شي نو دا به راواخلم او د ډینامینیټر سره به څه وکړم دې سره به منټیپلای کړم مطلب دا شو چې دلته به څه لیکم 1 منټیپلای انډر روټ 5 پلس 2 نو ان صرف انډر روټ 5 پلس 2 لیکم ځکه چې ما سره کوان سره منټیپلای کوم واپس په ما راځي ورپسې پلس سیمبل له پلس ولیکم اوس په دا ټول ال سی ام راوالم په دې ډینامینیټر به ډیوایډ کوم چې پهله په دې ډیوایډ کوم نو دا سره سره شي دا انډر روټ 5 پلس 2 به دې سره کټ شي صرف انډر روټ 5 ماینس 2 به پاتې شي او دا انډر روټ 5 ماینس 2 به راوالم دی 1 سره به منټیپلای کوم نو 1 سره منټیپلای کوم واپس په ما راځي نو دا هم سره راشي انډر دی روټ 5 ماینس 2 به راشي صحیح ده اوس ګوره دا سره چې کوم دی پلس 2 دی دا ماینس 2 دا دواړه مخ په کې څه شي کینسل بشي کنه نو تاسو سره صرف انډر روټ 5 پلس انډر روټ 5 دی نو سره شي 2 انډر روټ 5 دی خو ایډیشن کې دی نو مطلب 1 ټایم دا دی 1 ټایم دا دی دا بشي دا سره 2 ټایم انډر روټ 5 براشي او ډیوایډډ بای نو دینه سره شي لاندې ګوره دا مو سره دی a ماینس b a پلس b نو دینه سره شي a د a په ځای انډر روټ 5 دی نو د a سکوير راشي ماینس د b په ځای 2 دی دا سره ماینس د 2 سکوير راشي همدا ران چې کوم دا سره سره شي 2 انډر دی روټ 5 راغو او ډیوایډډ بای سره د سکوير ودی سره کړي صرف 5 په پاتې شي او ماینس سو پاتې شي 2 2 ز 4 د 2 سکوير چې راځي دینه 4 راغو نو دا ران چې کوم دی کزو ته دا وتا سیکنډ واپسې لاندې لاین کیو لیکي دا برشته سره 2 انډر روټ 5 ډیوایډډ بای دا 5 ماینس 4 نه سره راځي 1 راځي مطلب 1 خو لاندې مونږ لیکو نه دا سره به انسر سره راشي دا سره به د دې کوېسچن انسر راشي 2 انډر روټ 5 صحیح ده نو په دې طریقې سره چې کوم تاسو کوئ ریشنلایزیشن وکوي او کوېسچن به سمپلیفای کوي نو دا چې کوم دی کوېسچن نمبر 4 پارت 5 په دې طریقې سره چې کوم دی دا 13 وانه کوېسچن سیم طریقه و ټیک ده ان شاء الله نیکسٹ لیکچرز کې به موږ د دې چپټر چې کوم دی ریمینینګ کوېسچنز کو که بیا هم تاسو په دې کوېسچنو کې سم مسله وي په کوم ځای کې تاسو نه پوهیږئ تاسو په کمنټس کې تاسو کولی شئ زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ تھینک یو الله حافظ